بسم الله الرحمن الرحیم درنولیدونکو السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو په دې هيله چې روح جوړ خوشاله او د اختر ورځ مو په خوشالهۍ سره تیر کړي وي قدر مولیدونکو همدارشه بتا سیدنی لارخونه خبرونه لشمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه غوري محترمونکو د خبرونې ننني موضوع کوم شایان دي چې شریعت نه دی بیان کړي او په دې کې نه بیانول کې حکمتونه څرېږي ده همدی موضوع د خط تشریح لپاره سره را په استودیو کې قدرمن ملمدې محترم مفتی عبدالحید خان سار سره را د کوردی ودان وچلو ځان سره لرو تاسو درانی دونکو هم کولای شئ همدغه غړې د خبروونی سره اړیکه ونیسي او د خپل پوښتنو جوابو نتر لا سکه مفتی صاحب خلاص توري مشار کړه حضرت مندو سې بعد جناب سېرت صاحب محترم او لامین عزتمن لار مفتی رازو همدغه کوم چې موضوع قدرملیدونکو ته بیان کړ همدغه پوښتنه همدغه چې هاغه کوم شایان دی یعنی دیر وخت مونږ او تاسو په هغه شیانو او مسایلو باندې خبرې کوو چې هغه شریعت بیان کړي نن په دې خبرې کوو چې هغه کوم شیان دي چې شریعت نه دی بیان کړي او به په دې کې حکمت سره الحمدلله وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى خصوصا علی سید الورى محمد وعلى اله واصحابہ الاتقیا اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قال الله تبارک وتعالى ان الله وملائکته يصلون علی النبي یا ایوہ الذین آمنوا صلو علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی اللہ اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد کما صلی تعالی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انکا حمید مجید جناب قدر منصیر صاحب اولا انتاسو تو بیاگران لدن کو اور لدن کو تدرزر لکمی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ و علیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ الله دې وکړي چې ټول روغ او جوړ او خوشحالی د شپورځ لا هم په خیر روان وي او په خیر باندې پېل کړي وي او په خیر باندې د الله تعالی نور هم تیری کی جناب سیرت صاحب محترم شریعت متطهره هغه مسائل چې هغه د انسان لپاره ضروری دي او د انسان لپاره د ثواب داسې باعث ته چې هغه پاتې شونه گرفتې په باندې همم دا س یوه مسلم شریعت نه د پرې خود لري بله کغه ټول بیان کړی دی یو دا سه اشیا دي چې هغه ظاهری احکام سره تعلق نه لري هم کچیر ته چا ولټه ولا پیدا کړه اندا بډیر بهتري بله ک پیدا نکړه نو شاید چې په دې غفلت غفلت کې ده هلاکت کنده ته ورسیږي خو په دې الله ننې چې دغه دی ولې نو پیدا کړي هم رازو غیته پاغي باند بيان علماء کړه د مفاتیح الغیب د علامه ابن کثیر ابن علامه کبیر رحمه الله فخر الدین رازی سه هغه هم ذکر کړی دی نور علماء کرام هم ذکر کړی دی پاغي کی رازی چې بعض اشیاء دسی دی الله تعالی نه بیانې خلقو تفصيل ته رازو چې دا کوم اشیاء دی اړي کاخلو السلام علیکم ورحمۃ اللہ زموږ ګاورې اورو سلام علیکم و علیکم سلام ستاره مې مهربانی پوښتنه وکئ ا پولیس أنا مختار الدولا صاحب دغه یو او دمنګا یو نړیوال د د플ار له چانه کاردار ښه نو دوی وایي چې دا زراي وو سره ښکره او نو پامل کې څوک تیزانه منو سره کې خون دغه خر مونږ چاته ورکو دا د پلار دائم مخلاصي پلار مړ ده دا یو <تصفح> او څوال دوم سوال یو وا کزه اولادي پیدا شي او دای د سرزيتي رسیدي دای ماراجي وڅ اوبل د خپل روزه ونی ولا 15 ورځې ونی ولي بل 15 روزونه د بیا مریسه ایا د 15 ورځې په دغه روزه کې طبيغي په دمه یې طبيغي او وکنا غورو سلام علیکم ورحمت الله پرونه ګرامو مفتي صاحب دا معلومات درک مخه تخر از موضوع ته مفصل جناب سیرت صاحب محترم نو پاره کې بعض اشیاء د سی دي چاغه ظاهرا نه دی بیان لکه مثال پتوګا الله جل جلاله مسلمانانو ته قران عظیم الشان کې د گناهونو نه د ډډه تکې دو امر کړي <تصفح> خله کنده الله جل جلاله پټ ساتل د جز په کم ګناه خفه کیږي بله دا پټ احاديث مبارک کې وه علاکون کې اعمال راغلي خدای دې ویلي چې الله تعالی په کم ګناه پدې کې کی خفه کیږي کی. قران عزی مشان کې ډیر زیات ګناهونه بیان دي چې نه ځانو ساتي خدا په کې الله جل جلاله نو دې ویلي چې په دې ټوله کې په کم یو ځخفه کیږي شک ټول عظیمه نه بالکل عظیمه ده رب العالمین جل جلاله هغه یو بنیاد اخیری ده دغه بنیاد د اسلام د دا داخلي دوده دا. بله اسلام ته چې کله داخل شولې د دې کې یمونکې ډیر ګناهونه نور دي هم هم کچیر تا ټول ګناهونه مونږو تاسو بیان کو بیان کو بیان کو, کو په دغه ګناهونه کې الله تعالی دانه د خودلې چې زه په کمیا خفه کیږم دا خو یو بنیاد ده کدی نه ووره د له خو بيخې ده دایر نه وته بله مثال پتوګه باندې باندې واخی یو وړه نو وړه ګناه د انسان د گرفت لريوږي باندې واخی یو انسان غاټه ګناه کړی په غری الله تعالی گرفتونکې مافي کوي مثال پتوګه حدیث مبارک کې رازي رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي یو انسان نیکی کوي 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 د د او د جنت ترمنځ یو لښ فاصله پاتې شي بس یو لښ فاصله اخو د جنت ته داخليږي دغه ورک کی د دنه یو داس ګنا صادره شي چې د دو او د جنت تر منځ لکه هاو کاله فاصله پیدا شي دومره شاته ورزه دومره شاته ورزه کی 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 او دغه ګناسه شه د معلومات نکي هم يا حديث مبارک راځي انسان ګناهونه کوي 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 د دو د جهان تر منځ یو لیش فاصله پاتیش کور داخلي کور داخلي د س یو نیکي الله د د نه واخلي په د باندې سادر شي چې د دو, دو او د جهنم تر منځ لکه ها او کاله فاصله پیدا شي واست جنت ته داخل شي د دا نیکيم نه معلومه د نیکيم نه معلومه الله تعالی دا پټه کړې ده د دید پاره پټه کړې کچیرته دا ګناه کاروي خلک ما مقوي ګناه نه ځان ساتي باقي بنې پروانه کوله کنيکي و معلومه وي اومد قبي کوله باقي نیکي بچا کوله نه نو دا عرصہ به معطل پاتې شي حکمت په کيده د چخنق د طول غناهُ النزانو ساتیو طول نیکي طرف ته مخ کی دوی الله جل جلاله ليله القدر پټ کړه دی دي کی حکمت داده کا داخل کوه معلوماتو چې په دقیق شپه به عيني هېدا نو خلق به په نور یو شپه کې عبادت نکو قيام الليل به نکو په دقیق شپه کې به کوو ګوره جناب سیرت صاحب محترم رسول الله صلی الله علیه و سلم مبارک صرف نخي داغي بیان کړیو دی ویل چې په دغې ورځو کې دا د ایامو کې ولټو تهرو ليله القدر په العشر الاواخر من رمضان خو بیا هم د قلس قیام قی؟ پی قیامو لیل کېالته بله ګوره کینک نه کیناو ولی د غلس پی سره معلوم شوي چې دغه دی الله جل جلاله په میاشت رمضان کې برکات ډیر بیان کړی دی محن. نور میاشت په پرطلا انسان مسلمان په دغه میش کې ځان زاد ګنا نه ساتي یانیکه داسې لایت القدر یواز بیان و ټولو خلکو به ګناهونه کول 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 چې په دغه شپه نه تخدم عفو کې په دغه شپه په سبب پور نهست بل داده الله جل جلاله اسم اعظم پټ کړی دی بل بخپل ټولو نمونه کې زکا اسمه اعظم الله جل جلاله زکه پټکړې ده چې د الله جل جلاله دو طول نمو نو احترام شي طول نمو یوازې د یونم احترام ونی شي کدا الله تعالی کار کړو چې په دقیق کې ده نو دا د نور نمو به خلکو احترام نکولای الله جل جلاله ذکر دا پټکړه په خپل نمونه کې چې زما د ټولو نمونه احترام او شی ولل الله الاسماء الحسنى فدعوه بها مننه موفت شه په تفصیل تراسو خوړی که اخلو السلام علیکم ورحمۃ الله عبد الولی زموږ غاوري او راو راو ما ستاره مشه مهربانی پښتنو کې څنګه محترم جوړښت ده ښه خلاصي مهربانی او راو ما زه دا د مونږ یو نیادا و ډېر سپی <مش> او مشوم مرتوا او دینه د سلاله بل لري پرتو وې لري چې شا کوړتاه سسو کوکرته بیا ته ډیاو تاسو یا بل څه پاتې شي و تاسو څنګه یاست دا په دې ځای نه د هډلر لري پرتو و مرو <مش> دیسو کوته ما غت راک نه نو پاغه باندې خو خزنانه پويږي ته دا غونه نه خې نه خاني نه وې دي چې د ډړي ډړي لاندې شوی مانه ډېر مری پروتو زرک د څه شاکم لاره مونږ د څه شین غنټو ها و سومره لری تقریبا د نيا دي 100 چې څومره بل لري د څه کېلې شي د یو لیش تل لري وای کنه ډېر لري و یو 20 چې لري نه پروت معنا په ماړو خوشینو دوی خاتمن کتل و او په استانا پرو کتان کې څلور ستا د و شین نو خو مړو شین نو وو وو خه وې دې دا چې وکړم ورته شاک بندر ته ولاړم د سيتي دیو وکم ولاتم کارو دی وینم سامانه خبرونه ګوره مفتي سه په ډېره معلومات درک مخه تخم لازم موجوده مفتي جناب سیرت سه محترم اسمع اعظم د سيو شه ده چې پرې سره الله تعالی نکې دونکي کارونه کوي چې انسان عقل ناخلی بله لته لک سره لک مثال پتوګ باندې زبې درته سوائم په دې کې ډېر واقعاته تر څو عوام پوې شي اوس ډېر عوام دي کله شغلی د اسمع اعظم نو موردل لانی وی نوی په کمالات او فضایل خو یې نه دي خبر اوس اسمع اعظم دی ته وای چې یو کار لا محاله د انسان په وس کې نه ای الله تعالی په دې کې مثال پتوګ مړاجوند دکاو هم هم د مثال پتوګ باندې یو دیوال روانېدل هم هم دا مثال په توګه باندې یو انسان به غیر د سوارلنه چیرته رسیدل دا ټول په اسمه اعظم په کراماتو کې راځي بله اشرف علی تانی رحمت الله علی نقل کړي او یو پیر سي به یو مرید ناسو مې روډي خوړل چیکلې روډي او خوړل نُچرګي په کړه هغه چرګي چیکله او خوړل اگر نه با د رکی پاتی او دا اسم اعظم وی الله جل جلاله په هر څه قادر ده هم د چې دا اوله غبیر تروغه چرګ شو الله تعالی په کی روح واچ او روان شد د دوه اورتل چې پر څه د ماته یادول په کار دي هم سقه د چرګانو ز ډیر شوقی اگر اورتل بچیدا سمکه وا اسم اعظم یادول دا اسانه خبره نه ده خو ک اسم اعظم یادم کې اسانه شي درته خو بیا ساتل ګراندي ګوره اگر اورتل نه سپته بخیلی من ته وخه خو بعضی مرید یا بعضی مقتدی بعضی اولاد سړی پورې mm -hmm. چی پڑای شي هم هم ته خبرې پېشه شالای شالای بس شالای د ځانه جو کړی هغه د ورتوی له وای ماته و هغه ورتل ګوره د اسمع اعظم سره عقل په کار ده ځکه چې د الله تعالی خاص او عبادتیا دي نو تبدا خاص او عبادت هغه اخلاق هغه کردار د په ځان کې ناولی ناولی به د ورتل سیده وسې ما کېسته هغه ورته چې اسمه اعظم په دغه حروفو کې ده هغه څنګه کې پیدا کړو ځکه علماء کرام دي کې مختلف اقوال لري سو گو چې په الله الصمد کې ده اکثر اقوال دا دي چې یا حيو یا قیوم کې پروته سو چې لا اله الا الله په کلمه کې پروته سو گو چې په لفظ د الله کې پروته سو گو په قوله والله احد کې پروته او دا سه مختلفه قوالیسو گويده ايت كه دا والاهوكم الاهو واحد سوغ په حروف مقطعاته د قران كه پروته غره پټه هه هه دا ولي د اقوال په علماء زغه مختلفه وي دا زکه چا په دي کې پیدا كړي چا پاغي کې پیدا كړي چا پاغه بلکي پیدا كړي چا پاغي بلکي پیدا كړي چا بجكم کې پیدا كړي هغه بيان كړي نو معلومه شو سوغ ار رحمان الرحيم کې پروته هه هه معلومه شو دا پټه بله نو چپټ ده د دې ښکارا کول هر چاته مثال دغه کې دی او دا وګورئ نه دا پټ الله ساتل خو صاحب د دې چې کم سیادو د تل چې پدې کیسه می اعظم ده موریتي ویلي موریتي ویلي هغه اسمه اعظم یاد کا صاحب چې یادې روان دي په لار کې نو سی او شاله ده پدې دغه د دې پراتی دی ول چې سره صاحب دې ته چې کلم دا بخښي دېډو کوته دېډو کوته کې نو می اعظم بېو هم چروخ شي چدا چې نه چدا چې ځکه پیر سپورتور چې عقل په کار دی وګور. د کینا سره ډوخته چې سرویک لا وکړل، اسمه اعظم چې غرب شغه روغ شې روغز ماریو د ماتک. چې دې ماتک زخمې زخمې پروت ته په ډیلاره باندې هې پیر سپتريږي کته سب ولی پروتې خو دې داسمه اعظم کمالو. برکت راو راسي ده. هغه ورته المات تل بچي اسمه اعظم ګوراقلواړي. بله. اسمه اعظم ساتل ډګان کار. یبنه قییمسب لکل دیو صاحب ته اسمی اعظم یاد نو شاګرد پر څکل خوشی ماته وخه هغه ورته لچناوس خویر کلک خوشی وستراروک هغه ورتهل چیزه صحیح زده تا ته امانت ترکو هم دا امانت ويس می سید امانت ورکو ته پیټی ورته ورکړل چې دا پلان کې مولوی سبتوي سو ورته د امانت پلان کړ بله ته چرونه پیټی دې رس پکا ده هم هم بس شپه کې خوځی ګره خوځی د نو په کیسنه شه دوه ول چې دا سړی ما پرې خان دې کسنګا مولوی سب ترې شکرابه کې وی ګور مساکه چې کله واځکړه لګان چې واځکړه مګه پکې ووتخته د چې ووتخته د بیرتراغه خپل صاحب ته یو استاد ته یو صاحب بیرترا مې وغه د وی وډ وی نه وی ویولې ولار وی کې مې کوله کړه مګه وا صاحب تا ما پوره حنداکي دا خدای چې مالار کې کولا او غورته ل بچي ما ته دا نو ویری چې مګه غور ما ته داوري چې دا ورا سا ساته چې یو مګه نشه ساتلسم اعظم مسفر دیس او ساتي هه ګرانکار دا اسمه اعظم چې الله تعالی چا ته یاد کی په اولیاء کې هغه بیا در رمه نه کوي بله هغه ځان باندې نورم سختي ولي دا د الله د نزیکت یو ذریعہ چې الله ته ځان ته دومره نزدیک کړي چې تا ته په خپل نمونه کې صدر یاد کړه صاحب تسمه اعظم یادو شاګرد په سیکله کوماته خو هغه اورته ول چې خې می درته ډیر کلکې په دی لار راو درې فیاور شړلار عدالت ولار دي یو سره ده بخربان دي لارګي بارګي دی روان سر دی سر لارګي لاس کې اغله پیرا ووت چر را ووت لارګي تی نه واغس لو ديره چ پک خي وډه و چ خي وډه و نور ته لاړن دا سړي دي خوراغه چر راغه سبب په سبب باندې دا شاګرد راغه مدرسې ته استاد ام راغه نو استاد ورته وي چې بچي اسنګ چلې سوچ دی پکو یوسف سوچ دی پکو یې څنګه ویاده کړه وې څنګه وې ساب ضرور شه وي په غلاره کې د سو کتل کنو چې تالت واره او سدو کتل وي وسلاره او پخره باندې لړګي بار کړیو او هغه قلو راچا پکې زالمان دومره وه دومره وه هغه هم ته واخه سه وهلم ورکړتا وسله کې مې مړمان راغ چې کاش چې ماته اس م اعظم یادې چې ماته اسن پښته کې وستلای و هم هغه mm. تل بچیا دا کم سړي چې وهل خور دا زم مونږه موري سپتا کوم ته سره غارت نشته حسین بده وهل کنه بچی دا دراموشاله دا د الله د نزیکت شهر ته با الله تعالی نزدیکې په دی باندې پوه شئ چې الله تعالی دا کمال درک ته بزاند کې نور معاجزي راولې چې الله زدي ځان تخپل درته ډیر قریب کړم را به دا ستاره ډیره ډیره زیات ستاسو احسان دی په ما باندې فبي اي الای ربک ما تکذبان وان تعد نعمه الله لا تحصوها نو اسمی اعظم الله تعالی په کړه حکمت په کې د خلک لګاو تم اثر بد کړې صبروک په کتاب کې دی واسه اړي کاخو السلام علیکم ورحمت الله دا جو محمد از مو غا غوري او ستړی م شه مهرباني پوښتنه وکي سلام علیکم ورحمت الله و برکاته وعليكم السلام ورحمت الله وبركاته مهرباني زه هر کار مونږ تمنا پوښتنه کوم او د هنر مختدي جرات چې ستړی او خپ ځوابونه ویلې او زکات به غیر د تبلیغ نه پاتې کا حنتی باندې زه د امارات د چارواکو نه دا غوښتنه کوم ایم دغه مین وو باندې دغه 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 د فکر کومه تاس سفانه چې د محمد اڑی کوم پرېښو مفصر راځم وزوت جنامي سرت سه محترم بلاداده چې الله جل جلاله څنګه چې اسم اعظم پټ کړای دی دغه سه الله چې جل جلاله صلات و استا منس پټ کړای دی پټول منزلو کی له طول له ما اختلاف طول له ما اختلاف حافظوا على الصلوات والصلاه الوسطى الاوى حفاظته پټول منزن خصوصا پلمنزده منزني عثمان ميګي دا تخصيص بعد تعميم راغې پټول منزن حكم خاص خليص بیا دي دانو اخصل خاص خليص اسه اوس دغه منچچا پیدا کړ تاسو پټه بلې سوګوي چې د دینه مراد د سبعي منزده زکا دو د رانات نه ورست دی او دوته نه د تياري مخکې دي سوغوی د دینه مراد د مازیګر منځ ده زکه ماخه ماسختن ور پسيدي سباي او ماسپخينته مخکيدي سوغوی ماسپخين منځ منځ نه ده زکه د ماسختن د تیاری او د سباي د تیاری منځونه ته مخکيدي د دور پسيد رانه ور پسيدي بهر تقدير خو ډير اقوال د علماو په مانزه د مازیګر ده بله خوب پټه یقینن ده یقینن ده دی کی حکمدار چي تاسو د ټول منځونو پابندیو کوي ګوره یعنی علماو لیکلي تفاسیر چي هر من صلات واستواده بل مز مقابله کی تابع له خبره ده چي الله رب جل جلال د واستوا مز امر کړه ده چي دا کم ده مګر چي منګه کله فکر کوون دا ټول یو منځ د بل مز د پاره د نور منځونو مقابله کی واستو راځي که چاته ادا پیدا کدی کیو کمال دی دا مازیګر مانځنابات بعض علما معقول کوي صحیح ده په دې کې واس حکمتونه دي مازیګر مانځنابات دا فرضي وخت ته ذکر د پاره بله په ذکر د الله کا مازیګر نه بعد چې کم سره خوب کوي دا تجربه ثابته کړي دا څوک چوی دی کیګي مازیګر مانځنابات تر ماخامه پوري د باندې مرز راځي یا به سر درد کوي یا به تب وي یا به طبیعت خرابې لې ونټوب ترپ ته وډي 우리 ولی دا وخت د فرضي اوقاتو ده د ذکر د پاره ذکر د الله تعالی په کی کوه بلې کغه نشه کووله کم اس کم خپل د بدن تلک صحت په کی ورک وگر زیګا دا ګرځدل د الله ای نعمت ده بلې اومدا کا شسبه ای وخت ام ده د برکات اوقات بل ور پسرب العالمین جل جلاله د دعاء د قبلې دو اوقات پټکړي دي تفصیل ته راځو خوړی کاخلو السلام علیکم ورحمت الله محمد موسی زه مونږ غاوری اسلام علیکم سره سلام زه تم خېره خیرتیا کوله ده ان شاء الله وعلیکم سلام تاسو ته چه مهربانی زه زنده سه سلام مهربانی محمد صاحب مدرس صاحب زنده سه سلامونه مولای ست هم تقدیم یې زمون توخانه دوه پښتنو مدلو جناب سیرات صاحب مهربانی یا احوال پښتنه دا اوس دا اختر په اول <سؤال> او راځ او دویم او راځ کې تخلف سره دویم او دریم اورثی روجنیول دغه څواب دی بدايه نوي دغه اختر جواب نه وختله کتونه اختر کو دویم او را دریم اورثی روجنیول او بلوی اختر کې په دغه وخت کې مالیدله باید کثان به سهار نه یعنی ثلاث منفردی روجی نه سهغه وخت نه یعنی در قربانیا غماله حلاليږي او دا خلک وخت سره بیا وګوره افطار کوي دا روزنه یولم ثواب لري کنه دا ګټه ثواب څه مده خبرونه ګوره مفتي څه په دې اړه معلومات درکې راځو موضوع ته مفتي راځو خو د لنډې دمې وخت د می ته ورزګران لیدونکو لنډه دملرو چیرته مزل خبرونه سره پاتې درنور دین کو به هم ستړی مشه یاړی کلر و سلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام په خیرو ته هپان خوشاله او سرور ته ستړی مشه مهربانی پښتنه وکئ ا په خیر او ته ما د موتی ته نتا پښتنه و چې د غزيمي خلک د دګروی لپاره معلومات او معلوماتات چې خلک ډیره چې توګانی ورته ځینی وایې چې امارات ځینی ګراویان ته اجازه ورکړي دا یا حضرت محمد صلی الله علیه وسلم خپل دا ذری واګه ګره ورکړل د پولیسو تر هغه چې دی یعنی کومه ګراوی مکان یاوت تک 10000 ډالر 10000 ډالر ورکاو د هغه ولې استفاده کوو د دین د هغه نغته کې مصائسی ورکو دا هغه ولې کومه ګټه واخلو حکومت نه لري یا هغه ماहाना 05500 ورک یا 800 ورته وای دا کار را کو معلومه چې موږ ټول د ګراوی منتما مارکې دی غايه ګرو کول یا غروه هسته آیا دا ډی نالری نالری او کوم غریبه ستاندې جواز لري چې غړ په پارامېټ معلومات راکړل شي زه خپل خولون کوي ما چې کوم سامان پښتنه شي یا دی خاصه ته هوخه دي دا ځان مبارک معلومات نه لرم خو زموږ څیټ څیړنه وایم به شي سمه خبرونه ګره مفتیصه پدې اړه ان شاء الله تفصیلی معلومات درکې مفتیبرزو مخه موضوع دوه او چر دوه د قبل دوه وخت پټ جناب سیرت صاحب محترم د دعاء د قبل دوه وخت الله تعالی پټ کړي دي ولی پټ کړي دي د پاره پټ کړي دي چې انسان هميشه د پاره الله جل جلاله تعالی سونه ل پکړي bale کایه وخت ورته یادي او معلوم کړي وي انده که وخت به خلکو دعا کوي او الله جل جلاله تعالی د حالت د انسان ډیر خوند ورده چې انسان الله جل جلاله ته پماته غاړه باندې اسنه پورتکړې وځه د ان ناتړ خوخت بله زکه د حالت د تزلل ده د سجدي حالت د تزلل ډیر لري په نسبت د رکو کې په احادیث کې رسول الله مبارک چې صحابه پښتنه کې قربان سوګو چې منګه تاسوره په جنت کې یو زی شو رسول الله مبارک فرمایي علیه بکثرت سجود په تابانه لازم ده ته سجدي ډیره کا دا حالت چي دي نو دا الله تډير خوښ دي اوس د دعا د قبل دو وخت وایمه بعضي علماي کرام فرمایي چي دعا د قبل دو ټه اغه چي دا کله د جمعې مبارک اورس شروع شي حدیث کې راځي دي کی یو ساعت باندې چاګي کی الله تعالی د انسان د مؤمن دعا نه رد کوي سو ګوي چي دا د اول نه شرو تر اخره پوري یعنی سبا نه شروع چي کله سبا جمعې داخليږي ان تر ماخاو نر پرواته پوري دا ټول په باره سوګو چې دا د تقریر وخت ته سوګوي چې دا د دوه خطبو منس کی چې دا کم انسان کینی دغه وخت کې ده اکثرا خپل پدې دي سوګوی چې د اذان خودبی چې شروع کیږي تر وخت د مانزه پورې دقه ده سوګوی چې د خودبینې چې فارغ شي د مستتج راځي دقه وخت ده سوګوی چې د سجدي دغه نه فارغ شي خودبین راغې او درې د تر سوچ تکبیر تحریم نه دیواله دقه وخت ده سوګوی چې کله د منځو کی تر مازیګر پورې دقه وخت ده سوګوی د مازیګر مانزنه با تر ماخام پورې دقه وخت ده سوګوی چې د اذان په منځ کې چې دعا کوي دقه وخت ده سوګوی چې باران وريږي په دقه وخت کې دعا کوي لیږي سوګو د تہجد په وخت کې قبلېږي سوګو د فرض مانځنه رات قبلېږي سوګو مطلق د هر مزنه رات قبلېږي سوګو د سجدي په ټیم کې قبلېږي دا اوس پټ دی ده د پارا پټ دی چې هر وخت غواړه اوجیب دعوه د داعي اذادا ازا د هر زمانه د پاره راغله ده کته پکورکی کته بیرونی کته په ولاړی کته په ناستې کته په شپکی کته په ورسکی په هر وخت کې الله جل جلاله ستا سوال کوي بله د حکمت په کې دا جناب سیرت صاحب محترم چې دا پټ ساتل چې انسان متکبر نشي ګوړیدل ته یو ټکی اشاره کوم جناب سیرت صاحب محترم ډیر احترامانه وایم بله بعضو نه وایي چې د فرض مزنه بعد دعا قبلي سنقصانه سنتن بعد سرسوک دعانه کويس هم صبر <سمر نقصانی> نو نقصان نه الله یا د مثال په توګه باندې باج خلک داسې کی چاغي دا وچی نه نه دی وخت کی نه الله جل جلاله په اغه وخت کی قبلي چې مثال په توګه د دې فرماونه سلام واړو بس تسبیحات وای د غدي نور پاسېګه ها اوس دغه څومره توانو ک د سنتن بعد سرسوک تسبیحات نه وای نه وای نه نقصان دا وک جناب سړي صاحب محترم دا سوق نه وي چې دغه وخت ته بل حديث مبارک کی یا په قران کې داسې وخت الله رب جل جلال نه دی کوتل چې د نور نافراغلی ته نور نافي به نشه سيده بعض اوقت په حديث کې چې راغلی چې ښکارا شي وي هغه د فضیلت ته پاره دي اوس که سوق چې فرض نه باد نو په تہجد نه بعد یې مېلره کړ bale او تر ټولو مهم زه هغه ته طول مهم زال البته بيخي فرض نشته بيخي شته دالتنه نه چې البته مونږه تاسو وګورو رسول الله مبارک د استسقا ماندنه ودونه کړې هم البته خو عمل ثابتته بله بهتري نه الطريقه پدې کې زمونږه د علماي احناف او د علماي ديوبنده اغه وې چې ګوره تاسو هر وخت نه بعد هر مزنه بعد دعا وکي ګوره فرضونه بعد پکې راغې مازيګر او سبې هم ماس په خین سنتونو باندې راغې ما خام سنتونو باندې راغې ما سنت د ویتونو باندې راغې اه التزامي بدعت ته التزام دي تاول کله یو نه کړه ګناهګار يم یا مقتدیان مې ملامت کای اوی کړه ورتنهستی باید ورتنهستی اوس که زداو الزامي جواب وکوم جناب سیرس محترم الزامي جواب وکوم یو سره داو چې دا تکې نو د الزامي ریکنه نبي خو چې اغه خلګو عقیده جوړه د چې د فرض نه باد دعاونه کی دعا قبلې کی دعاونه کی مختوم مامسوی کونه کوم نو مقتدی ملامت کوي خو مليز الزام د غیلتزام شو کنه بې خپل تم پخ خو لاربی غیپات نه شو بله الزام دې ته و چې سړی ځان په ملامت غړي هو جوړا کار میونه او الزام می شوالی ته نه دی جناب سیرت محترم ځکه په مستحبات او الزام په حدیث کې راغله رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي احب الاعمال الى الله ادو مها وان بهترین په اعمالو کې هغه دی چې الله تعالی ته چا میشوږي اگر چي لګي معنا اړېخه خلک السلام علیکم ورحمت الله نصرت الله زموږه غوړې اورا وسلام علیکم وعلیکم سلام ستړې مشور او مهرباني پوښتنه وکې خیر سي معنا مولي سي نه ما دا پوښتنه ده چې د سهار مود نور څه خوب کول څنګه دي او بل پوښتنه مې لګه ده چې یو شریر او مورو پلان په بچيانی هغه یو بچي په کابل کې واسي بلبچې په کیا کې واسي چېر د مورو پلان د یو بچي سره واسي د بلبچې نه خوشاله مې تر ناراضم نه یعنی بلکړي د مورو طرف خپل خه او بیل معنی د بلکړي خو واسي د بلبچې سره دا خبره دی الله تعالی ته دې غو اولاد غاړه نه پنه د شریعت لاله ریکنه یعنی مور ولر فربزه چې انټراني زده بچیت نه لېبو بل د کی وې چې مور او کا دې بل به چې سره وې چې اگر دې نه خوشاله تنه ناز نه نه دو پښتني ماجن ولې ته بلونه سمه د خبرونه ګره مفتي په ډېره معلومات درک را موزه مفتي جناب سره محترم ورپسي الله جل جلاله قیامت پټ کړای وې ان الله عنده علم الساعه الله رب الجلال له علم القيامه اوس د قیامت دا علم الله تعالی ولې پټ کړی دی کچیر ته خلکو ته قیامت معلوم وای قیامت خلال لري خبره ده کچا تخپل مرګ معلوم وای چې دا هم پاغو کې شمار ده چې الله تعالی نيټرنند بیان کړي یې ته مقرر کړي ده خو بیان کړي نه د ګوره ولي كل امه اجل فاذا جاءجلهم لا استخيرون سات ولا استقدمون بله هر امت تا یو نیټه دا همګر الله رب ذل جلال بل آیت کې وای چې زمما سره اغه نیټه د لپاره مقرره ده یعنی الله ته پی علم ده بله او دا معلومات چاته نشته کچاته دا معلومات وای چې ز په دغه ورس کې مرم دا اوس چې دا کم ده د ظلمونه کوي اغه وخت کې به سونه کوله زمالا مرته پنځله شپږ کال پاتې زانه خو یو څومخه کیږي زانه خو یو څومخه او په زوست کاله پاتې دي سابورو کاله شل کاله پاتې دي درس کاله پاتې دي اوس ورته معلومم دا چې دغه قدمه غسل مې په شک کیدی او څومره ظلمونه کوي څومره حرام جمع کوي بله څومره ظلم چې د لاسه کیږي په اېتيمان او په بیوزلو باندې کوي دې کې حکمت تا ده چې دا مرغ الله تعالی پټ کړی دی کنه بله دې د پارچې ته تیار یو کور وغځمانو ویریږي قیامت الله والی پټکړه بله زکه پټکړه ده چې داخله د دا دنیا دورانې دوپه تکل کیوسی چې نن دغه سما د ورانې هه علامات یادي بله د قیامت علامات یادي علامات یادي چې غرس علامات کوم بوخاري رحمت الله له نقل کړې دي یا مثال په توګه نبی صلی الله علیه و سلم په نورو حدیثو کې اوی علامات بیان کړې دي اخیرا نه علامې دا بیان کړې چې زما په امت کې بزنانه ډمانه راغوسی هه اوس په پرمانه پریمان دلکه پاره میچر غوډ غو نه ما نه موختسب که وختو ان شاء الله مو زو ته مرزو خلیدونکو پختونو ترازو محمد طالب وي چې زمنګ د انډیوال پلار قرضدار او هغه انډیوال پلارم وفات شوې دی هغه بل سړی مرکته د پیسو چاته ورک د دې پلار نه چې کوم مال پاتې دی جناب سيره صاحب محترم د دغه مال دغه کمه درې مه حصہ چي دی وس خو به دي تقسیم کړي کني تقسیم کړي خطول مال نه د پلاړ دی د اغه مال نه بم دومره پیسې واخلي دا به د الله جل جلاله پر عذاب باندې ورکی او ثواب به عقی انسان په سې او به کم چې ورکت یا مرده یا ژوند دی کچیر ته فرض کسه واخ باد پیدا شو یا وارث راغی چې زما د پلاړه مال تاسو راپات ورکه دا قرآنی به پیسې د سړی ته ورکی اغه ثواب الله تعالی د دې انسان په عمل نام کیږي بل په ترنه دا وی چې زنانه اولاد پیدا شي د شروزې پس د پاکش روجو ونيسي پنځه روجي ونيسي هغه نه پس بې مریضه جناب سیرت صاحب محترم د نفاس باره کې علماي کرام دا وایي چې نفاس نفاس داس یو مرز ده چې دا, دا, دا قطعه شون حکم ختم شو او زده ترمنځ پنځه رزي صفای او طهور راغله ده ته د روجي شی به مشکل نشته خه عبد الله ولي وایي چې زمږ نه دا د سره هغه وخت کې چې وانه ما شوم ور سره و ماشوم دخه که مړو ماشوم یو لیش دولیش دنه لریو نو اوس وای چې زسباب ادک جناب سیرت صاحب محترم د ماشوم لریواله دا تقریبا دوی سیخ کارانه <تصفح> د ماشوم لریواله ک دومره اندازه کیو شرعی مسله داده چې عقل دا نه مننه چې دا, دا بستا د ګډلاندي راغلی لریو لریو زکه دومره خو انسان په خوږ غړی ګم نه کنه جسم برلنده ځای غسر تورسی خو انسان یو ډډه نیم ډډه واوري نو کچیرته عقل دا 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 نو دا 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 <applause> دام نی چې د نیم ډډه داوړې دلم یا یو ډډه داوړې دلم نو دی خو راغلې امکان زمما کا ډډه اغي اڑختبه نو دا ماشوم زمما د وجود لاندې کیدو دمر شوي غالبا یا بعض علماوی لاس رسیدل لاس کمزې پورې چې امکان دام لري انسان د الله سره واغې د ماشوم فوخلې کیدی <applause> دا هم امکان لري نو بعضي علماي کرام حد د لاس خي چې د لاس اندازه سمرده بعضي علما بیا وي نه لاس ضرور نه دي سمرچي د انسان فکر کار کې عقل لا طلال چا تعقل ورکرې یو دا دوم مسله ده چې دا معصوم مردنه په د اثرات ده شې بله که اثرات دا معلومو چې د معصوم خلل بند شوي دا یاد د شینې ته زور ورغله ده نه خبر وسو په منځ کې نشته بله ندق ځانان دي بیا په دې باندې دوه میاشتې ورجې دي او کچیرته عقل منه مننه س اثراتم پینو وخت پوره ده وفات دې بيادت نخلاص ده کده چرت خپل ده شک ده ازاله ده پر صدقه ورکي شریعت مانه کوي محمد موسی وي اختر دوړو کې اختر دویم او دریم ورځ روزنیول وس علماء کرام لیکوړو کې اختر دو ورځې دي پدې کې مني صحیح څه کده دو ورځې د دی. موسکی دغه اختر درې ورځې موسکی احو. نو د دینه باد کې بیا چرت نیسه علماء لیک درې ورځې بادې شروع لو اختر کې وځه هر وختینه خلق څنګه خوري تر قربانې چې مال لال کی دا به ثواب لري دita سنت عمل وای عزت مندخه د رسول الله مبارک طریقه دا و چې اغه با په وډو کې اخطر کې قبل الصلات مخ کې دل مانزنه په کور کې چې اوسګه سسز بیا اوخره رسول الله مبارک فرمای تاسو مخ کې د مانزه د اخطر نه س اوخري اگر چې قجوري وي خو تاک به خوري د تاک کې کمال شتا ان الله وثرن يحب الوثر بله د کیسه کمال شتا نو سنت طریقه هغه چې پهړو کې اختر کې مخکې د مانزنه او په غټ اختر کې بعد د مانزنه بر رسول الله مبارک خوراک کاوه نو بعضی خلک د سیدی اجازه خورته د شریعت نه داد چې غټ اختر مونږ شو بس خبره کلاس سو کول شي چته سو اخرى چې په سنت باندې عمل راشي بعضي خلک بیا وایي چې نه خپل قرباني ته انتظار دیو کی نو ضرور نه ده کدی پوي کې چې قرباني نشم کوله ولکه امي نشي تندم نشي خمزیدار ډوډي دي خو قرباني د خپل مړه گیډه باندې عبد المجید و چې ګروی روا کنه روا جناب سیرت صاحب محترم ګروی په عام معنا چې مونږه تاسو پیژنو هغه ناروا ده عام معنا ته پیسې ورکو کور کې وسیګا او یزمه کا واخله پیسې میدر کړې تر هغه دې یزمه کې حاصل ذخرم چې 400 پیسې میتا سره دي پیسې چې تا ما ته بیر ترا کړلې د قزمه کې زاته پرېدم علماوی دانا روا ده ولی د د غزمه کې نه چې ز استفادہ کوم او پوره پوره قرض ما ته بیر تراغه نو کله قرض جرنا فن فهو ال ربح تا په دې کې راغ دغه سمثال د کورم را واخله وس کا چرته دی ویچه امارات اسلامي واجب ورته سلار جوړکړی سه ترتیب به جوړکړی غي علما دي پويږي بله اغه لائحه عمل منګلې دلانه ده خو حسنه زونم په باندې دي ټول علما دي کوم اقرب روا ده ګروی په دغه ترتیب باندې روا ده چې دا زمکه می واخصتل ته ته می قرض درک دا واخل خو په دغه قرض کې د دې زمکه نه چې سمرا فصل ز اخلم دي ته لغوي ګروي وي د دغه فصل مطابق چې مثال لسمنه شو شل من شو اغه پیسې دلته قته کوم ګرېتم ګروي کور سره څنګه چلنه کور کې علما کرام لکه نه ده ګروی د کور ناروا علما خي ما ویل ک اوس چیرته بیا هم امارت اسلامي سلار ورته جوړ کړی کې د شاقيب څخه ترتیب جوړ کړی علما دي سو کې بي وفا کی ک سوګه چا ترتیب خو هغه خپل تعریف موجود ده اغل هم نه دي د خځه کم طریق علما ذکر کې په دقه ناروا ده نصرت الله و چې سهار منروسته خوب کوو دا ک چیرته عام سړی وی چې د شپېم خوب کړه دا د ورځې بیا خوب کې مکروه ده ک چیرته سړی ضرورتو چو ټول سپه پراکی بیا ودی کی غریته مکروهانه د البته برکت به تنزي بل پښتنه وې کده مور پلار څو به چانوي خو مور پلار یو زوي سره وسیږي نور ځامن څوک یو ولایت کې اوسوي څوک بل ولایت کې خو مور پلار د نورو بچونو هم ناراضه نه دي خو هغه لری لری اوسيږي یو کور کې نه اوسيږي وې د نور خو په مجرمانه نه دي مجرمانه نه دي خو په هغه وخت کې دی پیسو ته غوټه نه چوي ستاس مور پلار دی <محن> تورته مصرف ورکه عزت پکه احترام به کډه بنويچې urur مې اغي urur سره موسيقي مشکل نشته اقتصاد ډېر خده دغه خو خدای ستونه چې بلاله دې دغه تورته پیسې ورکه کنه زکه مور او پلار دی ستای خدمت کړه د خپل خدمت هغه جوړ ورتور کن الله باندې مال کې برکت مند نه مفتسب دا چې د خبرونی د پښې شی بي لته سمننه کوو سمننه نه نه سره ګرام لژن کول تاسو هم مننه چتر دې د مراسم سره تربیه تاسو په درانه حضور کې حاضرې گو تر هغه مپلوی مهربانه رفض پاره هر چیرې اچاس روغ جوړ خوشاله وس Lele Delumo, Manana.